حجره د ټول کلی شریکه حجره د ټول کلی شریکه د نیمو شپو منګې زما لالی وهینه. قدرمنو افسر افغان یم. یو ځل بیا مو ناڅاپي بانډار را جوړ کړی دی او دغه بانډار چې د کم ګلمخي نورمخي د مخ نه را جوړ شوی دی نو هغه قادر خان صاحب دی. زمونږ ډېر خوږ په مونږ ډېر ګران د امریکا نه خپل دیدن او خپله مینه تر پېښوره را رسولې ده. او بیا زمونږ او د قادر خان صاحب دغه رب د تړون چې چا نور هم پیاوړی کو نو هغه زمونږ د سیمې یو ډېر پېژندلی نوم چې د شکل نه د هر شي د قیمت اندازه لګي، گفتار نه د سړي د شخصیت اندازه لګي. ډېر محترم سراج لالا دیو زمونږ دغه رشته نور هم جوړه کړه. بیا چېرته چې سراج لالا وي او ارمان سراج نه وي نو هغه بانډار نیمګړی نیمه خوا وي. ارمان سراج را سره هم دی او بیا چېرته چې زه یم او هلته راشد نه وي نو دا څنګه کیدی شي لکه چې سترګې وي او نظر نه وي. راشد را سره هم دی. فرحان زمونږ یو نوی ربابیست څوک چې لګیا دی د رباب د لارې په دغه چاپیرچل کې په دغه ټولنه کې ښکلا پاشي ښکلا بخي. زمونږ د قادر خان بچي را سره هم ناستی. په دغه بانډار کې په دې تالار کې نور بېلابېل فکرونه را سره هم ناستی. سید سالار صاحب څوک چې د پښتنو غمخوار دی بېلابېلې مرکې به تاسو کتلې وي هغو را سره هم ناستی. نو څومره ملګري چې دي هغو ټولو ته زه بیا په خیر راغلی ویم د دغه محفل نه خوند والی. او لومبی د کیمرا ځان ارمان سراج ته راورسئ چې دیو څنګه ټپې شروع کړې د دیو په نیت باندې به زمونږ نیت وي. نو ډېر محترم ارمان سراج له راځو. او کدی زما دیدن یادیږي ګرانه هی د ګودر غاړه اجاره واخله مینا واه واه ولې د بندرها کړه ګرانه کورمې کوو اولاد به خدای نه راکوونه او د حجرې د مرګ را پورې نه دی ګرانه سترګې دې واړوه سورې سورې کړمه ته به مې یو ځای بل ځای ګورې ګرانه زما به ستا دیوال ته سا ختلی وینه د ملکنډ سر نه دنګه ګرانه او د یار قلنګ په سر سترګو دې منو واه د ملکنډ سر توتې وې ګرانه بور ستی وې تو متی نه وې مینا په ملکن با سرخی جو ګرانه په پنجدارو څپلو وهمې خونه مش په سندرې کون کړې ګرانه او څوک به مین وي چا به یار بیلول وینه دا چې سندرې مې خوږې دي ګرانه زه سندر بولې ښاپېرۍ ښکل کړې یمه د نیمې شپې راتله د رکشه ګرانه زه څوکیداره تر سهاره ناسته ومه او سپوږمۍ په ما دې سا نشته ګرانه او زما جانان د دیواله په سورې زینه واه سپوږمۍ د پېرې سر لا راغله ګرانه جینۍ را نغله شوګیري ورته کومه که د زما دیدن یادیږي ګرانه سپوږمۍ ته ګوره زه به کور ولاړه یمه او اسمان په ستورو ښکلی ښکاري کنه او د ځمکې سر په پښتنو مزه کوي واه اسمانې تندر شوي جانانه ګرانه په مارا پریوتی زری زری دی کړما اسمان ته لار د خطو نشته ګرانه
لیلا مجنون په عشقۍ ختلی دینا او په مخ مې مه وهه خوږېږم ګرانه او پوزه مې پرې کا چې په تا میانېدمه واه واه زما ستا روغۍ ونکړه ګرانه د ژبې سره په کینچۍ دې غوسومه د یاره زړه صبرول ګران دی په دریابونو کرښې چا راښکلې دي نه او مسافر شلېده لکټ دې ګرانه او ما نشلیدلي کټ کې نه راځي خوبونه مسافر تلي در جګ نشم ګرانه ګیله نشي زه سلګونې والې ومه او ګاډي سر دی د ویشتو دی زما لالی دی په دکن ولګونا او زما دې څه وکړو چې لاړې ګرانه او کنا او په ځان دې اور کړل د یارانو محفلونه زما دې څه وکړل چې لاړې ګرانه ولا بجاړې ما بغوړې نه ویمنو او زرې زرې زړه به راټول کم بیا به په نوم د یارانې سړی رټما هله جار دې شم جار دې شم جار مسافر رب دې راولا زما جانا هله جار دې شم جار دې شم جار مسافر رب دې راولا زما یارا مسافر رب دې راولا زما یارا